تقریباً زیات علاج مفت دے دا افغانانو دا پارا پا پاکستان کے دا دنیا کے یو ملک کیوں دا سے بتا استخکارا نشی دا دے طریقے کوآپریشن دا دے طریقے سپورٹ چکم دے کانا کمک با دنیا کے یو ملک بل ملک سرونے کی چکم دل تکی گی زمونگ دا ٹرشری اسپتالوں نے چکم دی کوئٹا و پیخور کے دیکھ شپیت فیصد مریض چکم دے کا افغان دے او دا مفت دے سلویخ فیصد پاکستانی دے یعنی نو دا مونگ نورم سیوا کول غواړو مونگ اس یو پروپوزل سجیشن مور کرے دے امارات تا چی تورخم کے آگے طرف تا اسپتال جوڑ کی مونگ بے خرچو چتو چی کم مریضان التا علاج کی دیشی التا با وی گوری علاج بے اوشی کر نشی کی دے نو پاکستان تا براشی پی خور تا کرازی کہ دا کینسر علاج دا لاہور تزی کہ اسلام آباد تزی کہ کراچی تزی التن پہ مونگ چینل کو افغانستان نا زکا مونگ دے وقت کے چکم اکثریت ویزی مونگ ورکو یا بارڈر باندھے خلق راضی خاص طور باندھے ہم نا اگر مریضان دی کم از کم اگئی دعوی چی مونگ مریضان ہی ہو علاج دا راضو زیاد خلق چکم دے آگا راضی دا مونگ لگ ہوندے کہ دا یو سسٹم کے راستل غواڑو زکا چی مریض کا دل تر راشی ہو پا اسپتال کے آغتا بستر نی زائی نی ورتا اسپتال کے ڈاکٹر سر اپوائنٹمنٹ نی غریب دل تا بیا ڈیر تکلیف کی سخت گرمی دا سلویخ ڈگریوں ٹمپریچر اوچت تے دیکھ چی غریب راشی ہو مریضی ہو اسپتال کے زائی نی نسک بکئی وہ کدا سیزی ہو سزل سٹریم لائن شی نو دا مسائل پا حالی شرمونگ پا دی سیزبان کوشش کو چی مریضان افغانستان کے سکین شی التا اگر وقت ایشی چې دی التا علاج کې دیشی مونږ دیسه ستیار یو چې التا ورلا علاج کو مونږ خپل ډاکټرانو لیگو خپل دارو بو لیگو تور خام نه پوره چې کوم واړه مسائل دی واړه دغه مریض نه دی دای بل ته علاج شي چې کوم التا علاج نشي کې دی هغه د پاره دی طرف ته ضرورت دی دی طرف ته مونږ علاج کو په چمن کیوم په چمن کې چې کوم مشران چمن طرف نه راغلی دی د دواړو دغه منس کې یو د اقوام متحده والا یو کمپاؤنډ دی هغه خالی پروت دی مونږ دا سجس کړی دا افغانستان ته چې هغه هغې نه اسپتال جوړ کړي ډاکټران دارو ورسه به مونږ کوو کنه هغه ډېر لوی کمپاؤنډ دی داسې کېدی لیکن ډېر کار کېدی شي مشینان بوړو اکوپمنٹ بوړو هلته به خلکو علاج کېږي چې کوم علاج نشي کېدی هغه به چمن ته راشي چمن اسپتال کی اسم تقریباً زیات مریضان دا افغانستان میں دی کال تنشی کے دے کوئٹہ تب ورشی کوئٹہ تنشی کے دے کراچی تب ورشی کوئی سسٹم پکار دے اس کے یو کس راشی داغ باندھے چیک پوسٹ باندھے وہ جیسے بیمار ہے داغ اس پتہ نہیں لگے جی بیمار دے یعنی دا مخبل علی دلی از ڈیر زیاد چمن تم زم او تو خم تم ڈیر ریگولر زم التا ادھر ایک ہم گورم چ سکے گی اور ڈیر بد حل دے التا ہو آگے بد حل کے عہدہ دا مسئلہ ہے رس کے تقریباً 200 کسان راشی آگے بھی بیماران نہیں ہو او دا غی بند اس بیماری نه خکاری بالکل هغه صحت مند خکاری کنه نو دا خو یو ډاکټر پکار دی کنه چې هغه طرف ته وګوري چې دا واقعي بیمار دی که بیمار نه دی دا غی نتیجه دی چې دا خلک که پیسې ورکوي رشوت ورکوي بډې چار څه دی دیو کې دا مخکې شي مریض درست پاتې شي مریض غریب مړ شي په انتظار باندې او دا خلک مخکې شي نو یو سسټم پکار دی چې دا خلک مخکې نه راځي مریض مخکې راشي چې یو اسپتال چې ډاکټر اغلا غور کې چې دا مرض دی دا ایکس رے دی ایکس رے بم مونگو لگو مشینان بم عرص بم مونگو کو خو چی اغا وی جوی دا دے پلا راشی نو دا قسم مسائل دی دا مسائل دیر ضروری دی چی دا حل شی او دا انسانی دا چی کم دی کنی دا انسانی ستونزی چی کم دی انسانی مسائل چی کم دی دیوان توجہ دیر ضروری دا